ها بر این هستند که کشت و برداشت فرورده های کشاورزی و باغداری باشه و و گونه های جدید می در بخش فروش این فرورده ها و همچون شان سودمند باشه و توسعه باغداری و کشاورزی بازرگانی با بکارگیری کارگیری از های جدید کشت و برداشت در کشور بر خاطر افزایش درآمد های کشاورزان نیست مهم پنداشته می شود مهمان من در این بس غلام رسول سمدی مشاور باغداری وزارت زراعت آبیاری هستند سلام و وقت شما بخیر خیلی خوش به برنامه او قای سمادي در حال حاضر اگر اشاره وکوین کی چا نوو سفره ورده های کشاورزی و و باغی مو به گونې جدید و یعنی به شکل و گونې جدید کشت و برداشت میشه په لومړی سر کی تاسو ته او د ټلو نیوز ټولو لدین کوته خپل د ځړل کومي سلامونه ورته وایم د نن نورزی پرګرام چا یو کرانیس نن درتون او د دا دې اصلا اساسي هدف دي کې دا و چې د کرنې او مالداری وزارت هغه مختلفي ویریټيګاني یا مختلفي انواوي د میو او د سبو چې وزارت زراعت پتیرو ل 15 کال کې بغداران ته معرفي کړې دي هغه عام خلکو ته بازګران ته د د بیلمللي مؤسساتو استادو او مرستاکونکو چی چی او ټولنه تعاریفي کې دوه مادف دا و چې چې په دې کې موج هغه شاورټګانی چې واقعا شاح حاصل ورکړی دی هغه تولیدونکو او د تجارانو ترمنځ د دې ترمنځ سره اړیکې پیدا شي او بل اساسي هدف دې کې دی چې مشترک کم کواله سوچی د بغداري سېکټور چې د افغانستان اقلیمی شرایط د دې لپاره ډیر په جوړ پوری دي مساحت دي هغه سره کم هغه ته ودا او انکشاف ورته ورکو او بل اخره د دې د نن دفترونه چدی پدې کې موږ غواړو هغه وریټیګان چې په افغانستان کې د ډیرش نتیجې ور کړې ده چې دا مختلفي یورایټګانی د میوې او, او د سبوچی د پخپله په افغانستان کې د وزارت زراعت متخصصینو د خوا څارټول سوي دي او پراغو باندې تحقیقات او څېړنې سره تر رسیدلې دي شین شې پایلې ورته ور کړې دي هغه معرفي شوی دي چې دا پلن ډول د سيواله سمې چې لاس کلمخ کې د کرنې او بولوګولې او مالداری وزارت دناسو په شاوحات خزيات مختلفي د میوې انواوي هغه نا... چې مش په ويرايټي ګاني ورته و او هغه ټول کړي دي د ډېر جملې څخه هغه انواوي چې واقعا ډېر ش د بازار وردي سايز غټ دي شکه کیفیت لري بلملي مارکیټ لري هغه بازګران ته ورکو سوي دي په تیرو لس کلونو کې واقعا د بغداري سېکټور کومج د 15 کال مخسرو تقریبا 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 20% زیات د باغونو جوړول باغونو جوړسې د چزموږ د ټولني په اقتصادي جوړه میارندر بخشو باغی اگر باشه در بخش کشاورزی باشه بشترې ورایتي ها از کوم کشورها را شما یعنی په تجربه کوم کشورها میتونین ازو استفاده وکنین تا اصلات خوبه در افغانستان هم بدا 48 15 کلمخ کی افغانستان کې د د امریکا متحده ایالاتو څخه د منو مختلفه وریټیګانی د ګلاس مختلفه وریټیګانی او اوس په دغه کلونی کې د ایتالیا څخه د ترکیه څخه د تاجکستان څخه چې ویلسم د تاجکستان څخه تور وسنیه انګور د امریکا څخه مثلا د ترکیه څخه مختلف د شفتالو وریټیګانی د د افغانستان ته د ایتالیا څخه امره سويلي چپاګه د سټروس دي د د نورومې وجاتو ان واوي چې راوړل سوي دي او دا موږ دلته غواړو چې په افغانستان کې باغونه په داسې یو سیستم سره جوړ کچاغه یعنی په پلج په خوا په یو تجرب کې به مش پیندوس شپېته ونی د لوډی ولي اوس مش په یو تجرب کې 1450 پر ونی لرو چې حاصل هم درې 4 چنده او, او په ش ډیر جر پر حاصل راځي هغه سیستم بغداریت موږ د ګن سیستم یا انټنسیو یا تشدید سیستم ورتوي چې وزګر دغه خديره ګټه پر لاسره که تر لاسلاندې راوړي او دا به زورتو همچینې نورز د وزارت زراعت کوشش کوي چې داسې نوې ټکنالوژي خپل بسګرو تمرایفي کې چې داغه په واسطه باندې دسي په کیفیت د لوړ سايز او په کیفیت ميوي چې د بیلملي مارکیټ د مايرونو سره برابر وي تولید کړي بیا سره اگر سره اصلاته میوه هم در جریان امسال صحبتای داشته بوښیم به یې ک دا كونون اصلاته میوه چې ګونهسته بو توجو به خوشک سالي کې در افغانستان وجود درا میوی چې دی په سرتې عموم په افغانستان کې هغه میوی دلته کرل کیږي چاغه موږ د معتدل سیمو میوی ورتواي د معتدل سیمو میوی لکه چې انګور چې دی زردالو بادام شفتالو مڼې د هغه میوی چې باید دوبې وڅوسی اوا یې ګرم وسی شپه یې سره وسی او د المارشه ورانګول خوشبختنه د داستولې دا, دا باید ووایم چې د ششکل وچکالي بچنه چې خپل اغیز ولري ولي ترته عموم سره چې د دې میوه اغه اقلیمی خصوصیات هم د دې چې وچ او ګرم سور او لږ بارندګي ته ضرورت لري اندم یو د فار د افغانستان اقليمي شرایط سره برابر دی ولې وزارت زراعت پدې پدې هاندې پدې کوششو دي چې باید د 10 دوبلګولو چاغه کتری سيستم یا ډريپريګيشن ورته وای چې ورته معرفي کی ترڅو موږ د وبوسه په مو سره دول باندې استفاده وکړو د 10 وریټي غاني ورته معرفي کوو چې هغه هم ژر په حاصل راشي او د وچکالي په مقابل کې مقاوم وي چې دیسخه بزګر هم شګټ تر لسکا و

شاشقال موږ د ویلې سچ په دسي مشخص مقدار ته په دي خاطر چې تاسو پر د میو حاصلات په مکمل ډول باندې نه درټولسې نه سړي نه سي ویلې چې اگر وګ وین کې خوب وضعیت او... او... با دا... دا... تیر... حاصلات مو خوب تارسته یا ک نسبه په سال گذشته کاهش دا دره د قلم هم ک مردوم امید وار به وي باشند چې میتوانو د څو سال د تیر کل د تیر کل د تیر کل په پرتلباندې زموږ د میو حاصلات شسوي دي د د کرهنې او مالداری وزارت خصوصا د بغداري د ميوو یعنی 500 تر 650 200 تر 100 200 پر روز تا وینکشاف کړي دی او داوس هم زموږ یو تعداد مليږي چې مثلا شفتالو دي ګلاس دي اگر بازار ته وړاندې شي وي دي تشکر کوم تاسو جنګ لا ورنومه حاضر یو فتن